अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह कतुन को पन नई वीडियो के मुंगा डिस्कस को छ मुंगा बाद एफबीएम द पारे को नेनु प्रोडक्ट सर्चिंग संग को प्रोडक्ट हंटिंग मुंग संग को बगैर द टूल्स न मैन्युअली गोरक द एफबीए द पारे मुंगा प्रोडक्ट हंटिंग को न मुंग लाजिम पर टूल्स बने को दागे वजदार छ पाए के मुंग द मखकिना इन्वेस्टमेंट को औ मुंग पैसे बंदो न छ मुंग छ तप उदास प्रोडक्ट बने पैसे बन्नु को छ मुंग अमेज़न वेयरहाउस तो उलीगु او هغه بیا خرسیږي نالته کې او چې نه خرسیږي څه وخت پسه دغسې پاتې شي نو د امیزون د ویرهاوس رینټ به مونږ پسې شروع شي او پراډکټ به هم دغسې پاتې شي نو هلته به مونږ نور تاوان کې راځو نو یاد ساتئ چې کومه طریقه زه اوس ښیم نو دا صرف د ایف بی ایم دپاره ده ایف بی ایم دپاره ده په دې کامیابه ده چې ایف بی ایم کې مونږ د مخکې نه انویسټمنټ نه کوو که ته 1500 پراډکټ هم لیسټ کې چې تا ته اډر راشي د اډر راتلو نه پس به تا هغه سامان اخلي او لیږې بې د بی ایم لپاره موږ لازم چې کوم نه ټول استعمالو کوم ټولز چې جنگل سکاوټ او هیلیم 10 دی او په دوبای او سعودي کې کوم نه دا جنگل سکاوټ کار نه کوي دلته کې تاسو اګرو هانټینګ چې کوم نه دی کې پیکیج راستې شي دا ټولز چې کوم دی دا په پیسو باندې ملایي په بی ایم کې مو تاسو د یو سیس کال ساتي چې موسمي پرالټ به کوم نه تاسو نه سلیکټ کوي دا زه وایم دا په کول دي دا ما په سر نه دا یو موسمي دی لکه جمع راشی یخ راشی نو دی خرس دیر وی چې د دې موسم لر شي بیا څوک نه اخلي لکه یو قسم سیزر دی کینچی چې بوټی به خلک کټ کوي نن سبا راغې موسم دی خلک یې غلی ډیر زیاتې بوټی به خسته خسته کټ کوي خو چې د بوټو کټ کول ورځې لاړې شي نو بیا څوک نه اخلي نو په بی ای کې به تاسو کم از کم داسې پرالوټ باندې هم پیسې نه بندوئ ها موږ بس چې کوم نه تاسو ته په دې ویډیو کې خیو چې بی ایم د پاره به موږ مینول پروډکټ چې کوم نه څنګه سرچ کوو څنګه به هانټینګ کوو او ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې موږ چې کله په دا ټولز واخلو ځانته نو بیا زه تاسو ته د بی ای د پاره پروډکټ هانټینګ ویډیو هم جوړو ما او روان چې کوم نه نو امازون اپیلیټ مارکیټینګ چې کوم نه پاره باندې موږ کور شروع کوو مډیر ځرن قریب او یو کې یو سی د پاره چې کوم ډراپ شپینګ کورس ته هم شروع کوما صحیح شو نو راځي تاسو وخت نه خرابو ما چې د کمپیوټر سکرین طرف ته لاړ شو او د خپل ویډیو آغاز وکړو ها کتون کو نو دار سره مخ کې ومونګه خپل امازون سیلر اکاؤنٹ کولاو کو امازون سیلر ډاٹ کام سیلر سرویس لینگویج به چینج کو اس وقت مونگا لاگ ان کو بل پاسورڈ موبائل نمبر یا ای میل ایڈریس چھ سشی ہوم ویس تاسو دے اکاؤنٹ ایکسیز دا پارا او ٹی پی کوڈ بہت سراشی با موبائل وانے اوپا دے کے واچو سیلر اکاؤنٹ کولاو شو په بل ټیب کې ومونګه پلس ټیب باندې وکلیک کو نیو ټیب به کولاو کو پای کې مونږ امازون آن لائن شاپنګ چې کوم ویب سایټ دی هغه به کولاو کو چې کوم کې مونږ سامان اخلو امازون آن لائن شاپنګ اوس په دې کې ومونګه پروډکټ سرچ کوو زبا کلک کما الیکٹرانکس باندی بلکہ پریک دا ہیلتھ کیئر چکم پا سکرین بانے شو کی دینے بیو مونگ را واخلو سٹریس ٹیپ دی سٹریپ سیلز دی دا سینٹر ہم بابا کی مونگا چکم دینے کولاو کو ستاسو دا دا پارا سینٹر ہم چکم دا لینو الفی ویر پار سر دی استاسو گرے دی سینٹر ہم قیمت چکم دی دلتا کی 65 ریال لی 65 ریال دے مو دا سکارو کو چی دے دی دا نمبر آ کافی کو او نیو ٹیب بکولاو کو گوگل پا نیو ٹیب کے پا گوگل کے مونگے دادل تاکی فیسٹ کو نو تا سوز داو گو رے چی دے دی پرائیس چو کم دیا غدل تاکی مختلف ویب سائٹ کی اغشو کی گی اس دی کے مونگ گور چی مونگ سر آن لائن دل تاکی کم پارمیسیز دی یا مونگ سر کم سٹورو نے دی پا کوم ملک جتا سو ایلک دلتا پا سعودی عرب کے نہ دی پارمیسی دا
او دغه نه دی آنلاین فارمیسی دلته کې کوم نه شو کیږي نو موږ بدا کولاو کو پدې کې وې سرچ کو نه دی آنلاین فارمیسی باندې موږ کلیک وکړو تاسو بل مل کې چې کوم فارمیسی تاسو سره وي یا څه پروډکټ چې هم تاسو سرچ کوئ لکه زه به اوس ووایم چې د کور د استعمال یو څیز ته سرچ کې الیکټرانک سرچ کې نو نیسټو کې سرچ کې لولو کې سرچ کې د دې غونډو آنلاین ویب سایټ هغه شته دی اوس دا نه دی کې دغه پروډکټ موږ دلته کې پیسټ کو او هوم ډیلیوري نه سٹور پک اپ ته زمونږه غریبانان خلک یو کنفرم کړي اوس دا وګوري دا سنټرم چې کوم دی نو دلته کې فرایز تاسو وګوري 55 ریال دی په امیزون کې سو دی 65 ریال دی 15 ریال مارجن دی پکې تاسو به کوشش کوئ چې ډیر مارجن والا دغه به ګوري بل پدې کې اوس یو اهم شی دار چې د نخ دی په ویب سایټ کې سیز ورکړي خو باز اوقات ستاسو کوم سی ټی وی نه پاغه کې په فارمیسو کې هغه پرالک نه ملاويږي نو هغه به موږ آنلاین څنګه چک کوو چیرې دا په دغه کوم فارمیسۍ کې شته که نشته نو تاسو به دغه چک اویلیبلټي باندې کلیک کړئ د پرایس سره خوا کې رایټ هینډ ته وګورئ چک اویلیبلټي اوس د ځان نه ارد گرد چې کوم دی ته 40 کیلومیټره کې ګوري 10 کې ګوري 15 کیلومیټره کې فارمیسۍ ګوري زه به 10 کیلومیټره سلیکټ کړم او کرنټ لوکیشن باندې به کلیک کړم دا اوس وګوري دا کوم پرمیسو چې نشان گرین دی نو په دې کې دا موجود دی کچری دا د سراو ټاپ سټاک وي او نوی پکې نو دا بیا ریډ راځي چې ریډ وي نو تاسو دغه پروډکټ لیست کوئ خو دا گرین دی نو بغیر د څه خو په یری تاسو دا لیست کې چې څه وخت راشي نو ډایرک په دالته نه راواخلي صحیح شو بل موږ سره سرچ کو داسې بل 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 Amazon categories, category wise, health, household, baby care, yeah, best seller ki mun search ko lishu lekin best seller ban ta click ko dalta jo product razi data so daga se online search ko lishi aw pa health ki jo kom just three steps jo kom de waqti ma uli da three steps with zinc da so gri dalta pa 52 real le د دې فرایز ما ته معلوم دی چې دا په فارمیسۍ کې په 13 دی یا په 14 ریال باندې دی نو بس دا چې ستاسو دغه وي کوم پروډکټ خوښیږي نو تاسو دلته نه دغه طریقې سره سرچ کولی شئ نو دغه طریقه چې کوم پروډکټ کوم تاسو سرچ کوئ دې طریقې سره سرچ کولی شئ که تاسو پکې پیری سرچ کوئ تاسو مارکیټ ته لاړ شئ مارکیټ کې یو سیز پروت یا هغه امیزون کې دغه سه سرچ کوئ یا په خپل موبایل کې سلر اکاونټ کې دغه بار کوډ چې کوم دی سکین کوئ پرایز وګورئ ذهن کې کور کې دغه سه ناسي سیز راځي چیرې دا سیز خو په مارکیټ کې په دې ریټ مارکیټ کې ملاویږي د استعمال سیز دی نو دې کې سرچ کوئ او بیا دغه مارکیټ په ویب سایټ کې هم آنلاین سرچ کوئ ریټ او لیست کوئ په زرګاو سیزونو داسې چې کوم دی تاسو په ناسته باندې بغیر د ټولز نه چې دی نو هغه سرچ کولی شئ زه به تاسو ته دا ووایم چې زه تقریبا د 3 میاشتو نه بی ایم کوم خو ښکلی سیل زما کیږي زما چې څومره ریونیو زه جنریټ کوم په ټیک ټاک کې ویډیوګانې شته دي دغه غون پروډکټس هانټنګ چې کوم دی زه داسې مینول کوم ما تر اوسه پوری ټولز نه دي اغشتي اوس مې ایف بی ای ته اراده ده نو انشاءالله زه به ټولز اخلم او چې ټولز واخلم که خیری نو بیا به تاسو ته ټولز باندې پروډکټ هانټنګ څنګه کوي د ایف بی ای لپاره د هغې ویډیو به چې کوم دی نو تاسو سره هغه شیر کوم او کوم پروډکټ چې تاسو داسې سلیکټ کوئ چې تاسو خوښیږي چیرې دا مونږ خرڅول غواړو نو بس د هغې نوم کافي کوئ او په خپل سیلر اکاونټ کې پیسټ کوئ بیا په کې چې کوم دی نو د هغې ایس این نمبر کاپی کوئ یا کچری تاسو دغه کولاو کړی وي یا که تاسو په سیم جی میل باندې کوم دی که نه نو امیزون اکاونټ او آنلاین شاپنګ والا کولاو کړی نو چې هلته تاسو پروډکټ سرچ کوئ نو ډایرکټ دغه وګورئ ایډ ټو کارډ بای ناو د دې د لاندې چې راشي مکمل خیری دا 40 ریال پرایز د پاسه چې کوم دی نو لیکلې دي ادر سیلر ان امیزون او د دې نه چې دا سکرول کوي دا سیلان دراشي نو سیل ان امیزون به لیکلې وي چې بای کلیک کوي دلته نه هم تاسو لیست کولی شئ ټیک شو نو دا ونه نه نه شارټ غو نی ویډیو تر بلې ویډیو پورې د نغواړم اجازه ته ان شاء الله چې ډیره زر به مونږ بل ویډیو هغه مخې ته راوړو د الله په امان خوش په لري خو ورځو لري والسلام